دوستانو د نازیه اقبال کوم چې مشهور ده پښتو موسیقي او ډېر لوی ګلوکار ده د هغه هغه لور کوم چې خپل سکه ماما ورسره دوه کاله مسلسل زیاتې کړو او هغه باندې بیا ډېر سوشل میډیا باندې ډېر غټ یو خبر وایرل شوی او نازیه اقبال په خپل دا تسلیم کړی و چې زما خپل سکه رور زما د لوریانو سره دو کال مسلسل جنسی زیاتی کو نو دا حق نازیه اقبال دا حق لور چه کما اوس پیغله شوی دا داغی پا سوشل میڈیا باندی او دا سی ویڈیو را غلی دا کم که چه اغی دیر غلط لباس استعمال کرده او دیر غلط دانس پا که کئی نو داغ ویڈیو زتا اوس سر شیر کو ما تا اوس تا معلوم دا نازیه اقبال دا پختو جبی او مشهور گلوکار دا او دا هغه کم نن سبا چې رهایش ته هغه په لندن کې دغه پاکستان پر خو دی اوس په لندن کې چې دغه کم روزګار دی او دغه کم د زندګي تیرولو کوم طریقه دغه تاسو په دې ویډیو کې معلومی دی شي او دغه شان د نازیه اقبال هم داسې څه ویډیوګانې په سوشل میډیا وایرل شوې دي نو ټیم په ټیم به زه هغه تاسو سره شیر کوم او داسې قسم نوې ویډیوګان د پاره زموږ